دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت پاک بیانوں میں شروع کرو او دا غزوِ بدر چکم مشہور غزا لمبے دا نبی علیہ السلام شوی دا داغی بیان میں کرو. دا بدر پا غزا کی کافر و تیوریر مضبوط شکست میں لو شو. ما در طویلیو چی او یا غٹ غٹ سردارانی پکی مردار شو. نو دا مکے کافر پشمیر کی زیادو دا مسلمان نا او طول مسلحو او بیم دمر خطرناک شکستو منتا نو دیر زیاد پاغی خپو پریشانو. دغه زمانه کې د مکې چې کوم سردار و ابو سفیان یې نوم وروستو مسلمان شوی دی ډېر زیات پریشان و. هغه د بدر نه پس قسم وخوړو چونکې خو تجارتي قافلې سالارو جنگ کې شریک شوی نو هغه قسم وخوړو وی تر څو چې ما د مسلمانانو نه دا بدل نه اغشتی آغه پوری بازه نوی جامع ناچو غسل بنکو بی بی تا بنیز دیکی گم نا. او بل دو چی زنانو با دی سلو تا دی کافرانو سردارانو خاوندانو تا پی غورو ناچو بی خوندو تاسو زر کسان بی مسلمانان دریس و دیار لس اغی سر وصلنو و تاسو طول مسلح وی او بیم دنو یونی ولو یادر کی مردار کل رو تختی ده دا پی غورو نبیور کن تاسو بنگلی با چولیو کن تاسو غسلی نه خزو با هر خاون لپی غور ورکو تسنگ دوڑای خوری تسنگ و بس که تال شرم نرازی شرمی گی نه حیا ندرزی تو که لوی لوی سرداران او یا کسی مردار شویم. او چه کم ده دی نپس ابو جهل نپس سردار شو آقا ابو سفیان ده آقا قسم کرده ده چه زبا تراغ پور جامن وی ناچوم لام بم بنا سر که بگومن زم نوام ترسو چه ما بدل نیغشت نو میتنگی او خپل منس که بل دادی چی مسلمان سر جنگو چونو دا دوی طول پروگرام خود شام پا تجارت و مکہ کی خو نه غلق کیگی او نه پک فصل کیگی دا شام لار خود مدینه شریفه سر پا نزده و تیریگی دا غر تجارت لارم پی بندشوا. بل اولار دا تجارت و پا عراق باند شام تا خوادیر خطرناک و دیر دوا نو دا لارم پا دوی بندشو تجارتی دا خزو پی غورونم دی لوی کافرم تی سردارانم لشو نو میٹنگیو کو میٹنگ کے تجویزون راتل چی دو خبری دی یا خو بزو دا خپل بدل باخلو یا بزان ختمو او یا با مسلمانانو سر جوڑا کون زکر دا منگ دا تجارت لار دا منگوز بند دا دا موجودا غلب سورد پس ختم شی سبکو یا با جوڑا کو پا جوڑا کی زمونگ بیزتی را خو خپل بیزتی با برداش کو او یا با خپل بدل و انتقام لو جنگ بکو نو عرب خوی غیرت جانوی نا جوڑا خو نکو دی که خو زمونگ بیزتی دا چه او یارا لمرم کلل او یارا نبوام بوم تلل او داغی پیسی را نواغشتی او بیا بم جوڑا کو ای بس دا دوی با خبر بکو چه جنگ کو جنگ خو پا پیسو کیگی او دا مسلمانانو پا کلی ورد لل دی نو بار میدان کی جنگ سانی و دا چا پا کلی چی وردی نو جنگ رانی اغیل دا وسطی ضرورت تی و دا کسانو ضرورت تی نو دا بدر چی کم قافلہ و دا تجارت چی دا کمی دا وجه نتاسو تماویلو جنگ شویو دا غی قافلے چی سمر گٹاوا ویدان تقسیمو دا گٹا با من پا جنگو لگو پا دی بدان لجنگی سامان والو پا دی فیصلہ ہوشو او پا گیر چا پیرا قبائلی علاقو باندی اگر دیدل او جلل بے مرسیی بے وے زان لے مرگری را گنڈول چی منتا خلق منسرم رستو کی
د چا چې دوست وي روله ما سره به ځې، د چا به پلار و، د چا به د هغه دوست به و، د چا به رشته دار و. د دریو زرو لښکر دوی په مکه کې تیار کړ او ځان سره ښځې م روانې کړې، زنانم زنانې دې د پاره روانې کړې چې یو خو د زنانه و د وجې به مونږ جنګ ښه تیز کوو، ولې که مونږ تختو نو مسلمانان به رانه ښځې بوزي، لوڼه به رانه بوزي، نو د دې ښځو لوڼو د وجې نه به مونږه لږ په غیرت کې راځو، نو مونږ به مضبوط جنګ کوو. او بل د ښځو ته ښځو به ورته مرثیې او سندرې وي، او د بدر د هغه مړو مرثیې به وي، نو دوی به راکې جوش پیدا کوي. دا فیصله وکړه له حضرت عباس رضی الله عنه. دغه وخت په مکه کې و، پټ مسلمانو، ښکاره غږ نه کو. هغه یو خط ولیږه او نبی علیه السلام له راولیږه، یو قاصد له خط ورکو، وایي چې څومره تیز تلی شي نو دا به مدینې منورې ته ځې او زما رواره ته حضور پاک ته به دا خط ورکې. خط نبی علیه السلام ته راورسېد. خط کې وته حضرت عباس رضی الله عنه ټول تفصیل لیکلو چې صاحب ډېر مضبوط تیاری کړې ده، تقریبا درې زره کسان دي، ټول مسلح دي، او پریدی نه بس ځانونه وجني یا به تاسو وجني، ځکه ځان سره لوڼه او خدم روانې کړې دي. د عتبه لور وه او د هغې نوم هنده و. عتبه د مکې په سردارانو کې لوی سردارو، بدر کې مردارو، رور مردار شوی و شیبه، د عتبه زوی مردار شوی و ولید. نو دا هنده د عتبه لور ده، پلار تره رور دی مړو، دام ډېره پیش پیش وه، بادره خدم وه، او د موجوده چې کوم د مکې سردار و حضرت ابو سفیان، د هغه ښه بیبي وه. هغې وې زممزم ښځې ځان سره روانې کړ، په ډېر لوی جوش کې روان دي. حضور پاک مبارک ته چې خط راورسېده، هغه په مسجد نبوي کې د خپلو ملګرو میټنګ راغوست. کوم چې نوجوانان لکانو بعضې بدر کې نو شریک، او د بدر د غزا په قرآن شریف کې کم فضیلتونه راغلل، او بیا د بدر د شهداو چې کم فضیلتونه قرآن شریف کې راغلل، لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات، دا خدای لار کې چې کوم خلق مړه دي دوی ته مړه مو آئے، بل احیاء عند ربهم يرزقون، دا جمدی دي، خدای سره دي، روزی ولا خدای ورکوي. داسې نور ناشنا ناشنا د بدر د شهیدانو د غازیانو متعلق په قرآن شریف کې آیتونه نازل شو، نو چې کوم نوجوانانو هغوی جوش کې و، هغوی وی صاحب باروزو ورته میدان ته ولوزو جنگ کو، که مو ګټه وکړه بیا زمونږ فتح مومون ته بیا زمونږ ګټه ده، او که مونږ مړه شو نو بیا زمونږ ګټه د شهادت دی، د مسلمان په دواړو کې خیر. بعضې کسانو رای دا وه چې نه صاحب نوزو، هغوی ډېر ګڼ دي او ټول مسلح دي، او مونږ به په دې خپل کلي مدینه منوره کې پاتې شو نوزو بار ته، که دوی به راشي بار به مسموده دیری دیری، اخیر به تنګ شي واپس بځي، او که په کلي حمله وکړه نو مونږ به دروازې ځان سره پسې بندې کړو، او په کوټو به وتوخیږو، په غشو به م اولو، په کاڼو به م اولو، دلته به زمونږ ښځې په کاڼو ولي، زمونږ بچي به م په کاڼو ولي، په خپله به وتښتي، په لارو کوڅو کې به خواره واره وي، تر کومې پورې به دوی یو ځای به وي، مونږ به ورسره په تورو جنګو کو، ښځې به په کاڼو ولي تښتي به. دې مشوره کې عبدالله ابن ابی چې کوم د منافقانو لوی سردار دی، اپه کې موجود دی، دې خو منافق ظاهر کې ځان مسلمان ښکاره کړی و، منافق دین په مشوره کې موجود دی، هم وایي چې صاحب زمونږ یو زوړ عادت دی چې په مونږ مدینه چا مملکه کړې ده، او مونږ بار اوتی و نو مونږ ماته مونتې ده، او که په کلي څوک راغلی دی نو مونږ ګټه کړې ده، نو نوزو. څوک وایي اوزو، څوک وایي نوزو. مدینه منوره کې دا میټنګ د مسجد نبوي کې حضور پاک مبارک پاسې ده، روغه کور ته ننوت،
چې نن اوت صحابه وي مونږ غلطي وکړه. پکار دا و چې مونږ نبی علیہ السلام ته خپل خبره سپارلې وه چې صاحب ستا چې څه خوښه یې غسې کاوه. نو مونږ خپل مینځ کې څوک وي زه څوک وي نه ده نبی علیہ السلام مړو پرې نه خو چې هغه خپله ریخ کاره کړي. دیکھے حضور پاک زغرے چولی وی دعا اور اوتا ویسے مونگ معافی گواڑو مونگ تا لاڑو اختیار دا مشورے در نکر خپل فیصلے موکڑے خپل رے مخکار اکڑے سیب چستا سنگ خوخ یہ غو کا کوی چی وزو نزو او کوی چی نا پاتی کی گزلتا نوم پاتی کی گو. نبی علیہ السلام او فرمائل وی پیغمبر چې کله زغره واچی اله به کوزی چې جنگ وش مزغره چول او دا الله نوم به والو دا الله نه به امداد وغواړو انشاءالله الله به مونږ مرسته کوي مدد به کوي څنګه چې په بدر کې مونږ بے سر و سامان و حسم نو رب العالمین زمونږ مدد کړی دی دیکھی وم الله زمونږ مدد کوي زی چې ځو د زرو کسانو صحابه او لخکر د مدینه منوره نه راووت. کافر درې زره دي مسلمانان زر دي. د مدینه منوره نه چې راووتل یو ځای دی اوس پاغي یو جومات جوړ شوی دی مسجد مستراح وته وای حضور پاک هلته لږه دمه وکړه او د خپل لخکر معاینه وکړه او اعلان یې وکړ وی چه کم انسان ده پینزن لسو کالو نه عمر کمی ادی واپس شی که بالغ ده و که نابالغ ده خو پینزن لس کلن با ما سر پا جهاد که شرکت کئی او چه ده پینزن لسو کالو نه عمر کمی ادی واپس دار شی نو چه چا عمر دیار لسو سور لسو اغی واپس کرد. یو صحابی دی حضرت رافع ابن خدیج رضی اللہ عنہ کله چې حضور پاک داسې په لښکر نظر اچاو نو دی په خپو په دې نوکو ودرېد او ځان یې داسې اوچت کړ چې ما ونه باسي او جنګ کې مې پرېږدي. په دې نوکو چې ځان یې اوچت کړ نو پیغمبر علیه السلام پې تیر شو او دې خو ځان یې لوړ ښکاره کړی و نو ویې نه ویسته. نو حضرت یو بل صحابی دی حضرت سموره ابن جندب رضی اللہ عنہ هغه د سپنا میدان ته راووتو وی دا الله رسول وی دلی واپس کم او رافع دی پریخو مام ځان سره بوزا. نبی علیہ السلام هم حیران شو وی سیب زپی تکلیما دنی مالا دی پا پردونو راشی که زی رو پردونم بیا دی دیزی دبا نزم او که ما رو پردو نو چی دی بوزی بیا ما ولی نبوزی. نو حضور پاک د خوش طبیعتی ده و جندوارو تویرا میدان تشه پا پردونو ورشه که دوالا سر پا پردونو شو نو دا سموره ابن جندب لگی شو آغا رافع غیرو پردو بیو گولا سیب رو می پردو که دل دی اجازت پر کمال بم اجازت را که وی خدتم پا کرازن دمر شوقو پا لکانو که سور لسکلن لکانو که دمر شوقو او دمر دا غیب پزلکی اغا جذبوا دمر دا غیب پزلکی اغا مینو اغا محبتو او دا حضور پاک سر مینو حضور پاک لال دا احد غر دا مدینه منوره سرا نن سبا دا مدینه پا حدودو که داخل دی اغا زمانه که دا مدینه شریفه نس دری سلور کلومیتر بار اس خو بالکل مخامخ دی او گد غط غر دی مشرقی او مغربی جانب که تقریبا سلور میل او گد دی پر شمالی جنوبی که مغط دی او پا مشرقی مغربی جانب که چار کلومیتر او گد غر دی کافران دا غلی در غر پا خواه که پراتو نان لی خیمه خخی کرده وی او چه کم اعلا دا و بوزین و اغاقوی نگولی مخ که نر آگلی. نبی علیه السلام چه سنگا بہت تا ورا سید تو حد دی غر تا نو نبی علیه السلام مبارک د خپل لخکر ترتیب برابر بادشاہ د مسلمانان ویا جرنیل دی بخپل لخکر برابر او اغیل به ہدایت ور کئی ماغه محل وقود اسوا چې یو طرف ته د احد لوی غر دی
چت گٹ کر دے پاگی دبر دبل طرف درا خطوڑ اس امکان نشتا لو اقال بل طرف تے یو رکوٹ گنڈے گنڈے دا داغا گنڈے پخوا کی یو خوڑ دے اس میں خوڑ شتا پل پہ تیر شوے دے بارانی اوبا پکی زی اگا زمانہ کم پکی بارانی اوبت لے اس ہم پکی بارانی اوبا زی وہ آگا وقت کی ڈیر جاور اس آگا مرا جاور نہ دے لیکن شگو مگو سارا دا بارانون دے سیلابون سارا ڈک شوے دے اگا زمانہ کی ڈیر جاور نو نبی علیہ السلام او کافران خو مخامخ او میدان کے دے رو نو حضور پاک او یرے دا چی اسنا زدے کافر سارا پا جنگ شم او دا کافر پا دے خوال کے چتا پٹ راشی او دا شان پا منگم لونکی نو پنزوس کسان دے غشو وشتن کو والا تیر انداز مقرر کل مشر والا عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ عنہ کو او غیے پاگا وڑا گنڈے باندے کینول دے دا پارا چستاسو دے گنڈے پا دے ویخ کے کہ دا کم خوڑ دے تاسو با میرا بانی کے ویر دے خوال سوکے با کے ویر چی اسے نا پا دے خوال کے پٹ چی دا کافر راشی دا شان پا مونگ عملو نکی نو تاسو او دا کافر اس کی مم داو اگی دا سی زینی ولیو چی مسلمانان پا دا سی علاقہ مونگ سر پا جنگ شی نو مونگ با اللہ او رسالے تیارا کردی و دا اسنو لخ کر او خالد ابن ولید آغا زمانہ کلا کافرو اگی والا مشر کردو ورته وی چې تب دا مهرباني کې چې پرې خوړ کې با په اسونو باندې خپل لخر بوزه مسلمان ممون سره په جنگي نو شان برو خې جنو په مسلمانانو باندې لو نبی علیہ السلام په هغه غونډه 50 کسان غشو وشتون کو والا مقرر کړ عبد الله بن جبیر ولا مشر کو وی ته بر دې دفاع کې چې پرې خوړ کې تا نه سوکرا دېش امون جنگي ګو مخ په مخ خدا شان سوکم لونه کې ډیر ښه جنگ شوروش ال تکافران و خذو خپل خاوندان او خپل رونو تا او خپل پلارارو ته مرسی وي او چې کوم لري په بدر کې شوی هغه ورته را یاد کړ او جلاګانی وکړي خو جلال او خ غړې شوی ورته شرابونه مسکل او ډیر جوش کې دی قران شریف کې الله تعالی فرمایي الم تر ال الذين خرجوا من ديارهم وهم الوف دا کوم ځای کې راځي بطرن ورئاء الناس خلق دا آغا خلق کافران چی جر جوش سر او پا کبر رو تیری دا نگور دوی تا شرابون خوص کل او خذ و تا گڑ شوی جوش پا کی پیدا کر او سار وقت جنگ شروع شو رومبی چی کل جنگ شروع شو اللہ دا خپل وعدی مطابق مسلمانان لفتح ورکوا خو چې نبی علیہ السلام هغه 50 کسه مقررول هغه کې چې کمی مشر عبدالله ابن جبیر هغه له هدایت ورکړ و ته وی تاسو بر دې غونډې نه بالکل نه کوزیږي تر څو چې ما درته نی ویل نو تاسو بدلته ناشئ او یک تاسو مون اولیدو چې مون فتح او مونتا بیا بم نه کوزیږي او کوم شکست مونتا بیا بم نه کوزیږي او ایک تاسو من اولیدو چی زمون وخ مارغان تختی بیا بم نکو زیگی که من طول ملشو وخ مارغان تختی بیا بم نکو زیگی پا دی گنده بناس چی دینا بم نکو زیگی دا هدایات ایوار پلد جنگ شورو شو جنگ چی کل شورو شو نو لنبه جنگ با مبارزه که داغ انفرادی جگلی ببین پاگی که خدای پاک مسلمان آن اللہ بری ورک دوش کافران پا که خدای مردار کرد دوش دیر شیر چه دوش کافران مردار شو نو بس کافر اخ پی اخ ویده پا تختی دو شو نو چه سالی درون دی نو منده نشی والی نو چه چه سر با تو روا بیم گردو لو منده بی والا که چه سر نیزه وا بیم گردو لو منده بی والا بس مسلمانان خو پیشو چی کافر خو او تختی دل سوک غر تختی دل سوک اخوا تختی دل نو مسلمانان لگیا شو غنیمتو نیرا غندو اگر توری غنیزه لدوی نچه کم مال پاتشو امال را غندی
یو صحابی فرمائی بخاری شریف کے حدیث تے ویدہ کافران و خد ما پخ پل اولی دے چھے خد و منڈے والے او پغر کے خطے او ویدہ خد و پا دے نلو کے چھے کم داغی پازیبو نو پینزیب چھے چھے وی امیم لیدل منڈے وی خد لگیا دی تختی او مسلمانان غنیمتو نو گنڈائی بلکہ مسلمانانو تور اخبر کے خواہ لیکن جنگ چھے ختم شی بیا پا وصلہ سوک سکے مسلمانانو تخکارا چو چی کافر تو لالو تختے دل خزیمو تختے دلے او غنیمت تے نو توری دے پا دے باندے او درولے او نیزے اخپل کے خاو دے اسون اخپل چاسر چی وغی او درول او لگیا دی مسلمانان اگر دا کافرانو غنیمت مال را گنڈی دیکھیں فیدائی چی دا توری را گنڈی کو اسینا بیا جنگ شروع چنو چی مال خودمو پا قبضہ کی گر پا گنڈے چی کم پنزوس کسان مقرر اغیر اخپل مشر تو یا عبداللہ ابن جبیر تا بے کوزے گو غنیمت با منگم راہ واغون کو امشر ورطوی ولی تاسو تا دا حضور پاک خبر نہ دے آدھا چی نبا کوزے گے اغیر بے بالکل ویلی دی خواہ دا جنگ کے کنے جنگ پس ختم شو بس دل تسر اختلاف دا دوارو جوڑ شو دیو توی نا جنگ او غیر جنگ خبر نشتا خوچ ترسو ما تا نبی علیہ السلام نیوی نیز خونه کدے گا اگه نور و تاوی چی دا خبر خو حضور پاک کرده دا بالکل کرده دا خو دا جنگ دوران که با مونگ نکدے گوز خو جنگ ختم شو تر قیامت پوری خو پا دی گونده نیو ناستا چی با مونگ با میشه ناستو آگا دی صحابه لگیا دی غنیمتو نگونده خضر کافران و تختی دی سڑی لاڑا لو تختے دے نو جنگ ختم شو نو جی جنگ ختم شو مونگ پا گنڈے سکو مونگ بام سے ما غنیمت را گنڈ کو کنا دا مشر و تاوی چی کتا سو کو زیگے کوشے ما تا خود چی ترسو نبی علیہ السلام نیوی لیزا نکو زیگے دیکھ دا اگوی سر اخپل منس کے لگ تو تو میں اختلاف را سالویخ کسا تیرا کوشو لس پاتی شو خالد ابن ولید دلار زین اندازہ وارشتا چی گنڈے خو خالی دا دا دی نمخ که دا دو دره اٹه که پا دی خوال کی کلی دی که پا دی خوال کی براشم دا شانو پا مسلمان هم لوکم خودی خود پنزوس کسو غشی و سرو دی با تنبول او با تخته دل بیا با اٹه که که دی با پخشو بیا ویشتل بیا با تخته دل اگه چیو کتل چه گونده خود تقریبا خالی دا راشم و قدا نو اگه فورا خپل دا اسونو فوج را جمع که او پا خوال کی کشو او را عملشو چی سنگ رو رسیدل دی گونڈے لا دی پی پکوشو بیا گزارو نو پڑا وہ اس دی وقت کی خودی لس پاتی دی سلویختی کو شوی دی نو غشی کم ہوا پی گنو نو خوندے نکو نو دی غریبانان ور پسی دی گونڈے نکوشو دی تا خوب پتا وا چکا دا دا اسونو لخکر پا مسلمان ور اگے مسلمانان خو لگیا دی بیغم دی توری خو دی دی غشی خو دی دی نیزے خو دی دی سامان را گونڈے خدا طول با دلول کی نو دا خواران ورطا کشو پا آغا خوال که او تورو سر و تاو دره دل چی دا خالد ابن ولید دا سونو لخکر منکی اپی گرنو او پسی دا سونو نرا کشو جنگو شو دا لس صحابه خوی پا آغا خوال که شیدان کن لس والا خلال شیدان شو چی دا لس والا شیدان شو نو میدان و تا خالیو دا شان را لل او پا سونو سوارو دا پا جنگ که دا پیاده فوج پا نسبت دیر بیا تکلائی هسته وصل نیزر وصل تور دا دیخو بزان بچ گئی تختی از غلولشی بل وجلشی مسلمانان لگیا دی اغیخو غریبانان وی چی زمون دا شانا پا غنده پنزوس کسان دی زمون دفاع کیگی اغیخ خبر دی چی سلوی اختیقو شوی دی و لس سیدان شو اغیخو بیغم دی چی غنده باندی زمون مرگری زمون دفاع شتا دا شان اسم نشتا توری خود دی و غنیمتو لگونده دی وقتی پیدا خالد ابن ولید دا دی کافر و دا اسونو دا فوج وراغی او شورو یه پیو کلا صحابه چی گوری بس شیدان کیگی یوم شید کیگی بلم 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 خدای دا سو شو دم را ہے بد پا صحابه و راغی چی پا یو بلی گزارو نشورو کلا کافرانو پا کی اوازو نشورو کلا دا شیطانانو پا کی چگه والی او داسی مشوه چه عبداللہ ابن قمیہ یو کافرو راغی پا نبی علیہ السلام بانده او پا حضور پاک بانده غزارو کو او دا تور داسی مضبوط غزاری پیو کو او نبی علیہ السلام لی یو پیغورم ورکو
وی خذها عنی وانا ابن قمیہ وی واخلا دا, دا, دا تورا دا غزار وی زدا قمیہ زویما حضور پاک پتہ خیر ہے کہ اقمہ کا اللہ خدا دے ہلاک کا وہ نبی علیہ السلام پیدا مخ مبارک ہوا پتورا باندھے ہو اگی دا اس پن ٹوپے پسر ہوا اور دا اس پن ٹوپے کے دا کالے ودا اس پن نو آگا کالے کڑو باندھی تورا لگے دلا او آگا کالے پدے مخ مبارک کے ورنہ نہ ہوتا دا مخامخ یا غاخ دے دو پس دا چھے کم درم غاخ تے دانو دا سالورم غاخ دے دو پس خی طرف تا دا سالورم غاخ رباعی خی طرف تا برا دا نیم مات شو ڈکرا شو او کلے پا دے مخ مبارک کے پیوست شو حضرت مصعب ابن عمر رضی اللہ عنہ دا دا حضور پاک پا شکل تقریبا برابر دا زبردست بادری اکلا دی ذرا مخ کے شو او دا اغی عبداللہ ابن قمیہ دا تورا گزارون تیزان وار مخ کے حضور پاک بچ کر اگو شہید شو او لگیت خمز بوتا او ابن قمیوں پا دقا سوچ را گلیو کہ نبی علیہ السلام بزا نن نمان دا ختم ہو بس مصعب دے پہ مصعب ابن عمر رضی اللہ عنہ پھر آمخ کے شو زان اگا تورو تا مخ آمخ کر دا تورو اگا تول گزارون اگا پخبل زان تیر کر او لگیت دیر جاتو لگیت نبی علیہ السلام صرف دا غیو غزارو لگید باقی بچو اس مصحب ابن عمر دا حضور پاک پا شکلو تقریبا شکل دا غو دا حضور پاک لگی دا یو بل سرا او بل شیطان پا کیو چغو والا چی نبی علیہ السلام او لگی دا ختم شو چی شیطان دا چغو والا التا مصحب ابن عمر پریوت ام دا حضور پاک پا شکلو او بیا چی ساری پا زمکا پریو دینو اگر بخکاری مدا سے پورا شکل نخکاری بس دے کے صحابہ خ پہ خوے دے اور صحابہ کے شہیدان ہم شو سکدا سے تختہ سکدا سے تختہ سو غر تختہ چا خدا اکڑ کہ تری بالکل غردو لے اور یہ چی نبی علیہ السلام شہید شو نو دمونگ دا جن سفید دا بس پرے چی منگ امڑ شو چا پا یو طرف پا منڈ شو سو پا بل طرف پا منڈ شو اور حضور پاک ردا وینے دیر تیزے سر روانے دے تیزی بھی نہیں تیرا ہوا نہیں تردی حد پورے حضرت مالک ابن سنان رضی اللہ عنہ را گئی آغا غوی نے پا جب سٹلے ہوئے چیز میں کہ دونوں رسے گی ویس کلے حضور پاک ورطا دونے ہوئے چیز آوی نہ دیو نسکولے اس کلا بیدون کی وینا دا عام و خلق کو پلیتا ہے دا حضور پاک خو پلیتا نہ پاک کرا او بیا نبی علیہ السلام و تو فرمائل چھ مالکا جنا زیر ورک جستا وجود تا زما وینا لالا او کم وجود کی چھ زما وینا شامل شی تا جہنم اور پہ حرام. حضور پاک سے صحابی تو چھ موچت کا دمر وینا دے لالا دمر کمزور شو چھ دوچت دو طاقت بیانو یہ صحابی تو موچت کرے غرطا نو حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ اگا ولوگا ور کرے دا او اگا غر تیبر اچت کرے دی اچتے دو کے سا مقصد ہو اچتے دو کے دا مقصد نو چیز خلقو نزان بچ کم نا نا غر تا خوچے ہو خاتے خو پغشی تا باندے او پنیزر خلقو تا خام خام اخشوے دو مقصد ہو یو مقصد دو چیزا خلق بماوی نی چیزے جم دے دے راغون بشی دا چیزا خلقوی نبی سام شید شو نو ما به وی نی دی برا غون شی او دیم دا چی دبا دا خپل مرگری لیک سی کم چی دا مرگری پا گن طرف لارا مشر لپا کارم دی چی جنگ که خپل مرگری وی نی نو چی سنگا اوچت شو او پا غی که ناستا و خلکو تای چگه کلی یا عباد اللہ ای دا خدای بندگانو راجم شه نو صحابه اولی دو صحابه بیا راجم شو چی رو رو صحابه راجم کیگی بیا جنگ شروع شو. دیکھیں ابو سفیان را رہے ابو سفیان دا مکی دا کافر و سردار مخام حضور پاک تو درے دا آگا وقت کی صحابہ منتشر شوی دے لگا ڈالا پاتے را او دا کافر لا حجوم دے نو لڑے دے نواز و کافر قوم محمد صلی اللہ علیہ وسلم وی محمد پاکی جم دے دے نبی علیہ السلام صحابہ تو جواب مور گئے
جواب چا ورنک یره وی دی خومل دی افی القوم ابن ابی قحافه وی په دی قوم کې ابوبکر جمدی رشتہ حضور پاپی مور کرے جواب جواب چی ورنک وی دی مړ دی وی افی القوم عمر ابن حضرت عمر ٹنگ نشو اگو جذباتی دی اے ابو سفیان دا خدای دشمن دا چستا دا چا نمونا واقشتل دا خدای تعالی جمدی پریخی دی دا ملے ندی دیکھ ابو سفیان یو نارا بلند پلا اعلو ہو بل لگا منگوائی فلان کے زندہ باد دا داغوی یو نارا و دا زندہ باد ہو بل داغوی یو بوتو یو خدای یو باد بوت پا جنگ کے بید آغن امداد وقتا اعلو ہو بل مانا دا چی ہو بل زندہ باد نبی علیہ السلام صحابو تا فرمائی وی جواب ورکے وی سیف سوا تا بوائیو وی تاسو او آیا چی اللہ اعلا و اجل وی اعلو ہو بل تاسو وی اللہ اعلا و اجل اذا من خدای ریر لوی صحابو وی پچ جوش سرا اللہ اعلا و اجل ابو سفیان بیا وی لنا العزا ولا عزا لکم زمون عزا خدشتا عزا دا غوی بوتو استاسو دا خدای نشتا نبی علیہ السلام صحابو تو جواب ورکے وی سو وایو وی دو وی چه اللہ مولانا ولا مولا لکم خدای زمون مولا دی زمون کارساز دی زمون امدادگر دی استاسو دا امدادگر نشتا بیا ابو سفیان یو آوازو کن وی علی وی تاسو با پا ملو کے مسلوی نے ساسو دا باز ملو نا منگ پوزے پرے کری دی غگونا پریشی وی دی شنڈی پریشی وی دی مسلب اوی نے وی دا گوری ما ندی کری دا اڈر ما ندی ور کری خپل فوج تا لکہ دا ملو حتک خو دا بیکار کار دی دا جمدو سر مقابلہ کوا نو دا ملو حتک دا خشی ندی نو دا ما اڈر ندی ور کری چی دا ملو نا ساسو دا ملو نمونگ دا پوزی پری کری دی خو گوری خپم پی نیما خپم پی نی نور ادر مانا دی ور کری او بیوی وی الیوم بی بدرین وی دانن روز دا بدر بدل منگو آگست بل حرف سجالون او جنگ خو دا برقی مثال دی پا برقی دا کوی نکل سوکو براو باسی کل پی سوکو براو باسی خو بدل می دا بدر آگست که دا خبر اکلا دیکھے صحابہ بیا راجم دا خبر کی دلے صحابہ راجم شو چی راجم شو بیا جنگ شروع شو دوبارہ چی جنگ شروع شو نو بیا دا کافرو تختی دل چی کس دا کافرو شو دا مسلمان ندی شوی بعض خلق ہوئی وہود کی مسلمانانو شکست بندر نا شکست دیتا نوائی شکست سوک بیدان پرید اگیتا شکست ہوئی چاچے غنیمت پلاس کے واقعی اغیر تک گٹھا ہوئی نو غنیمت مسلمان گٹھے لے دے میدان کافر اپرے خیدے تختے دے لے کافر دی نو فتح دا مسلمان دا کافر ندا چھوے خسر دوم را دا چھ مڑی دا مسلمان نزیادی شو دا غیرم دیر مڑی شو تقریبا سا سلیلش کسان یا دوش کسان دا غیر مردار دی او یا کسان دا مسلمانانو شیدان شو مڑی دا مسلمان نزیادی شو بہادری صحابو پاکے سونخ کا رکلا او دا حضور پاک سرے دا محبت او دا من اظہار سمرہ شوئے دے پدے جنگ کے چی غدرتا ہوئے دا نبی علیہ السلام دا مخ مبارک کے چی دا کما کلے کم وقت کے ننواتا نبائی صحابہ پریشان شو دیر دیان یو صحابی راگے حضور پاک تے دا اللہ رسول خیرے وطا ہو اغم خیری شروع کلوی سال اللہ رسول خیرہ و توکہ دے خلکو تا صرف دمر خبر دا خلی مبارک نو تلا وی لن یفرح قوم شجو نبیہو وی اغا قوم بچرت کامیاب نشی جدی خپل پیغمبر زخمی کا دامر الفاظی ہوئی نوچے صحابہ خیرے اکڑے جلدم صحابہ نو حضور پاک تے وی خیرہ و توکہ وی ان اللہ لم یبعثنی لعانن وی خدای ز خیره پخ نیم را دے گلے او پا اغا وقم نبی علیہ السلام دادو او قلا اللہم مہد قومی انہم لا یعلمون خدای ز مہد قوم تا ہدایتو کدا نفوئی
کدی پویدے نا پخپل پیغمبر بے گزار کو پیغمبر خودی تد جنت نہ رکھے دوی خیر خکئی نہ دوزخ نے بچ گئی دی پخپل پیغمبر باندھے گزارو نہ پوئے نہ پوئے. حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ دا لاس باندھے بند نبی علیہ السلام نہ غشی تم بول دا لاس بے نیو اور پدی باندھے بے غشی رتم بول کرے لاس دا لاس شل شو او چی اغا حلقه دا زغری دا حضور پاک دا مخ مبارک نا حضرت ابو بکر صدیق ورغی چی دا تیرو باسم دا کبین ور تر روانوا نو حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی اللہ عنہ ورمن دکلی وی ابو بکر وستاد پا خودی قسمی دا کار ما تا پرید دا خدمت ما تا پرید دا تا مکو وی خضر آشد دا تیرو باسا اچھا تراواتا نو غاخونه و تخپل علام کرل نو دا حضرت ابو عبید ابن الجراح پکی غاخونه مات شو غاخونه پکی مات شو اغیر او بستا خود خبر شو با مدینه کی بوداگان خبر شو که دا غسی سا حضور پاک شید شو اواز خود دا اطلاع رسیده لپراپیگندو شو بس زنانه و رامندک حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنها حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا بی بیان را پا منڈا شوی حضرت عائشہ صدیقی با مشکون دا بوڑا کول او پا منڈا منڈا بے او برا اولا زخمیانو لبی خلو کے چولی منڈا بے والی او فاطمہ رضی اللہ عنہ رالا چی دا حضور پاک دا زخم دا غبن شی وینا بندشی نو علی سے با پڑال کے اوبر آغشتے او آغی با پیچولے وینا نبندے دلا نو بیا دا کجور و پوزکے و سوزاو او دا آغی ایرے راو آغشتے اسم خلق بازی وقتی پا زخم باندی ایرے چھے اگر می ایرے راو آغشتے آغی والا پا دی زخم باندی کی خو دے آغی سر بھی نیو پوٹے بندشو یو بی بی دا حضرت حمنا رضی اللہ تعالیٰ عنہ دادا مصعب ابن عمر رضی اللہ عنہ بی بی دا کم جدہ حضور پاک ہم شکل آج سنگر آلن چاوتا وی ویرور دے شیخ وی انہا للہ وی انہا الیہ راجعون چیل اگر امک کشو ماما دن پکی شیخ شو بی وی انہا للہ وی انہا الیہ راجعون چیل اگر امک کرالا وی مصعب ابن عمر وی خاون نیم شیخ شو بیرے نو دیرے و جلد وی دا غم بس سوک برداشت کئی وی دا پری دے دن حضور پاک سحان لے وی نا نبی علیہ السلام جم دے دے زوی الحمدللہ یو بلا بی بی دا کلسوم ابن بنت رافع دا غیجی بداستان دے اچی سنگرال چاوی خاون دے شید شو وی الحمدللہ چی مخ کرال ویرور دے شید شو وی الحمدللہ او یہ دا حضور پاک سحان لے وی ناغ جم دے دے بل سالے والا مخیل راغے وی پلار دیم شید شوے دے وی دا حضور پاک سال دے وی جم دے دے بل والا مخیل راغے وی زوی دے شید شو وی دا نبی علیہ السلام سحال دے وی جم دے دے خاون پلار زوی رور خاون پلار زوی رور دا سلور کسانی شید آدے وی نبی علیہ السلام راتا و خواہے نو حضور پاک دا وحد دا غرغانا کیو التا مخا مخورا لعودری دا ویدا اللہ رسولا چتا میں جمدیو لی دی غمونا میں طول ختم شو بی بیانو کی دمر منو دا مصعب ابن عمر رضی اللہ عنہ او یو سربل یو صحابی دی عبداللہ ابن جحش یو سربل صحابی دی حضرت حمزہ رضی اللہ عنہم دا دری والا صحابہ یو دے دفن دی سنور شہدان پکشتا خو یو لوی چار دیواری دو پاک چار دیواری که در ندا دری والا صحابہ دفن دی حضرت ابو طلحہ وی وی عبداللہ ابن جحش مات رشپین وی چه ابو طلحہ را دیو دعا تو کذب پیمین وی ویو بزو کمت پیمین وی وی ماوی چی خواه نوی مای چی خدا مخ که دعا کن وی وایا وی ما لا سوچت کری مای چی خدایا سبا میں دیو مضبوط کافر سر مقابلہ راوالا چھے ما اغوی پتورا زار اغوام یو بل خستر اکو
او بیا پیزه زورار شم او وی و همو مردار شی. نویدی عبدالله ابن جحش وی آمین وی بیا ما تاوی چه خدا ما دعا مس قوم آمین بپوی وی دیم وی چه خدای سبا می دیم مضبوط کافر سر مقابل روان چه زیم وام آمین بوی خیو بلستری کو او بیا پا ما زورار شی ما وی او ما شید کی وی ما وی چه آمین وی سار لمی دیو مضبوط کافر سر مقابل رانا فقط وعامی خدای قبول اکلا وی زب این خطیم ام این خطی دی پتور وال کو کو وی خست تلی شو وی ناگا نمو مردار شو وی چی می نظرو که عبدالله ابن جحشتا او وی دیم دیو کافر سر این خطی دی می چی دبا دعا دم قبول دا و دمام قبول دا وی خیو مضبوط تکلا کافر سر این خطی دی اغیم پتور وی دیم وی وی ناگا نا پی دورور شو دی شید شو. حضرت حمزه رضی الله عنه دریر بہادر اظهار لمبی وقتی ہوتا سو تمو کہ مسلمانانو پل درنا وا د دنیا کافر مردار کړ نو دا عتبہ د علور د ابو سفیان خزه هندا دغه یو غلام وحشی نومو وحشی ابن حرب هغه سره خبره کړې وا وی کتا زما د پلار بدل واغشتو حمزه دی شهید کړ ذکر حضرت حمزه د دې پلار د حضرت حمزه رضی الله عنه په لاس په بدر کې مردار شو حمزه دې شهید کړ نو تا به په څه طریقه آزادو وحشی وی په خپل رضی الله عنه ست مسلمان دی وی ما سره یو وړه نیزه کې و حربا و توی پاره بیا کې وی دې په وحد کې د یو غټ کان شاته پټ ناستو وی مې چې که حضرت حمزه په دې تیرېده زه به په دې گزار کوم مخامخ خو هغه له څوک نشو ورتلی وی ناگا ندی دا مخوال را وی چرا آقی بس آقا نیزگی می اونی و او غزار می پیو قوارو می بیشتا بعضی خلکو پا جنگ پا غشو بیشتل کل بعضی او پا دی نیزگی بیشتل کل وی امی ورو بیشتا وی بس دا سی رسا پا دی نومو لگی دا پا دی نوم باندی چی دا نیزت دی شا تا وطا نوم را تیر را وی ما پس ایک گواه خوکا خو بس را پریوت اپا آقی که شید شو بیا هندر آغلی دا دیکھوی دا پلار قاتلو حضرت حمزہ رے ظلمی او سرکلی پا تاریخ کے دم را ظلم بچر تم چاچا سرنی کلی لکا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ سرچوش یہ تی پوزا پریکلا شنڈے تی پریکلنے میں غگونے تی پریکلن سترگے تی ویستے او دا سینے والا اشلولا زرے تیرا ویست پاگی چکونے والا گون اینه تیرا ویستا پاگیه چکونه و لگون او دا اندامونه پا پلی که واچول امیلی تی جول کرده دا اندامونه نا او اغی غاله که واچول و گڑی دا با حضرت صفیه رضی اللہ تعالی عنها چی دا حضور پاک ترور دا دا حضرت حمزه خور دا امرالا حضرت زبیر تا حضور پاک او فرمائلوی زبیر ورش مرد منه کرد چه دا خو خضا دا خضی دلو خو دیر کمزوری نو که دا خپل روری پا دی حالت کی ولی دنو سجل پیونشی ناڑی را بہادر خضا ورشوی مرد منی کا حضر زبیر ورغی او مرد ادری دا وی مرد ادری گا اگر خود زبیرم مضبوط تکلا سڑیو مرد ولد دا سی پا دی سینہ کی غزار ورک چی دازوی اگر غالو غرزاو حضرت زبیر والا آواز ورکو وی مور نبی علیہ السلام وی چی مور دی منا کا دا قصی ادرے دا یا پزان نپوی دا یا دا قصی ادرے دا وی بچے ورش روالت نمی ہوا ہے چی ما تا پتا دا چی زمان رور سرس شوی دا دا خبر ہے او کب زمان رور روار پا دی یری گی جی زبا فریادو کب نو فریاد نکو ما صرف درور دا لاش لگی نمو یو دو خبری وسرکو وی خود دیگه تپوس کوم وی خدا اللہ رسول مور خمی داسته وی خدا پریگی دا وی دارا اللہ حضرت حمزه رضی اللہ عنہ تیو قتل داسته مخامخ سینه شلیده لیو پکی زلو نشتا پکی اینه نشتا پوز استرگی غوگونا روزی شنده دا نشتا و دا مخامخ خود ریده وی خلق بو چنن بسفیه دا غم نملشی اونن بڑیر فریادو کی رورت تالزه مبارک باد لراغلیو
مبارکی در کوم کدا الله په دار کې تا د خپل وجود اندامونه ټوکړي ټوکړي قربان کړل. د دې قربانۍ مبارک باد ده. او بیا حضور پاک پاغه ډېر زیات خپاو د حضرت حمزه په مظلومیت کې دا ظلم مسره شوی. پیړه مې غواړي چې حمزه خخ نه کړم په دې میدان پریدم کې دا غوښې دا مارغان او دا حیوانات وخوري چې د قیامت پر ورځ خلق د قبرونو نه پاسي او زما دا تره د مارغان او د حیواناتو د دغه غوښې د هغې د ججورو نه راوځي او دې ته خدای جوړ کړي. خو که په دې میدان پریدم بیا به خلق خپل مړي نه خښي ځکه یې خښوم. صحابو د ډېرې لوی بهادرۍ اظهار کړی دی. دریر لوی بہادر ہے فقط بے احد کی وہ وقت کم دے زمان پا خیال ہے باقی واقعہ برتے ہیں انشاءاللہ العزیز صحابو دا بہادر پا اندہ جمکی انشاءاللہ العزیز بیان کے زندگی وی اور دے واقعی چھے کم مقاصد دی و کم اغراض دی او کم غرض دا پارے میں شروع کرے دا اب ہم انشاءاللہ در تا اندہ جمکی بیان دعا کہ رب العالمین زمو د خیر او د برکت زندگی نصیب کړي. نو خود چې کوم شهدا دي الله تعالی ول لوی درجات ورکړي خو موږ هم سوال کوو خدای پاک د جنت لوی درجات یې نصیب وګرځوي. دغه صحابه د قربانو په برکت باندې دین موږ ته رسېدلی دی. خدای دا قربانی نصیب وکړي هغه اجرونه ورکړي او کم تکالیف چې دا الله په لار کې دي تیر کړي دا هغه اجرونه او برکتونه نصیب کړي. پروردګار ته زموږ د دواړو جهانو خیر نصیب کړي. د حضور پاک رو لشیوی دین طول امت کے خدای خور کے دم دا فتنو آفتون و مصیبتون پا حفاظت و پامان کے ساتھ مردگان تو دعو کے یہ تیر آفتہ کے بعد کسان وفات شوی دی سناری نو زنانا اللہ دا طول مغفرت تصیب کی. رب العالمین اکا سوک مریضان دیتا والا شفا ور کے روح صحتون والا ور کے دا حاجت مند و حاجتون پورا کے او کدا چاہیو بلتر اروانی دشمنیت رب گنے میں غول پر روح باندے بدلے کے پیو یو قدم مون لنے کے وجنون راکے او تم دا دین او دا دنیا دا دعال و برکتون و خیریتون و نصیب و گردو لکے آخر وقت کے بخلی دا کریمہ نصیب جلال الہی جلال محمد دران محترم اوریدون کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا 560 نمبر کے سٹ ڈک شو پدے کے تاسو دا جنگ احد بیان وورے دا بتاسو تا پی خور خار کی بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سلیب فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا ہر جمعہ تقریر با ہم تا ستا دا دی دکان نا تر لا سکی دیسی ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12. حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ دے دا حارثہ زوی دے او دا مور او پلار نہ چا تختولو هغه زمانہ کې چې به ماشوم او تختونو خرصو به په یو بل دا غلامان به خرصې